زد در سره و خو خپل یار غیرت چرته و زد در سره و خو خپل یار غیرت چرته و ستاو زما مینس کې د جرګو ضرورت چرته و چوپ شه یاره شیخ ټول محفل دی بې مزې کړلو چوپ شه یاره شیخ ټول محفل دی بې مزې کړلو ذکر د جانانو د دوزخ او جنت چرته و او ډیر مې زړه کېده چې د په دواړه مخه ښکل کما ډیر مې زړه کېدو چې د په دواړه مخه ښکل کما خیر خو ما غریب سره د دغې قیمت چرته و ای د اشنا یاده ای د اشنا یاده زه او ته نور هیڅ هم نه وو ای د اشنا یاده زه او ته نور هیڅ هم نه وو دا د روزګار غم یعنې چې دا مصیبت چرته و اوس یې په جپا پسې هم جاړم چې نشته یار وسې په جپا پسې هم جاړم چې نشته یار مخکې هم بربادو ما خو داسې حالت چرته و او ای ناصر اوس چې تصویر ته ګورم جاړم څومره ښایسته و خو زما په قسمت چرته و او اوس نه راګورې ای د سترګو توره څه قیصه ده اوس نه راګورې ای د سترګو توره څه قیصه ده چې زړه دې رانه موړ شو او که نوره څه قیصه ده نغمې نه د بنګړو شته نه سندرې د پانځیبو خالی خالی کوڅو ښکاري له شوره څه قیصه ده خالی خالی کوڅې ښکاري له شوره څه قیصه ده او بیا نه راوړي سترګې زما سترګو ته دا ولې بیا نه راړوي سترګې زما سترګو ته دا ولې ویرېږي له رقیب کله پیغوره څه قیصه ده ماشین قمیص په غاړه کړه د شین سپرلي په شپه کې دا شین لوګی چې خیږي ستا له کوره څه قیصه ده د شیخ سره مې دومره ازادي نه وه ناصره نارې راکوي نن په زوره زوره څه قیصه ده ګرانه یاره نن خو راته مړې سترګې راواړوه ګرانه یاره نن خو راته مړې سترګې راواړوه پورته مې د سره کړه لمبې سترګې راواړوه پورته مې له سره کړه لمبې سترګې راواړوه وشله واشنا د رواجونو پړي وشله وه لرې مې د زړه نه کړه تیارې سترګې راواړوه اخوا کا د سترګو نه کندر د رومال اخوا کا مراوله مینس کې فاصلې سترګې راواړوه او راشه چې مې راشي په مجبور زړه کې د ژوند مینا پورته دې باڼه کړه پښتنې سترګې راواړوه ښکلې ماښامې ښکلې سپرلې فضا هم ښکلې شوه ښکلې وخت دې ته راته هم ښې سترګې راواړوه او ای ناصره بس کنه دومره پښتو ډیره وه ای ناصره بس کړه کنه دومره پښتو ډیره وه اومنه د سترګو مې جرګې سترګې راواړوه د محترم ناصر خټک صاحب د کتاب نن مې قسم وکړو نه دغه انتخاب شعرونه زمونږ ملګری د خانو انتظار چې په سعودي عرب کې زما په خیال چې ژوند کوي دغه چینل دپاره دغه شعرونه ریکارډ کوم په دې هیله چې ستاسو به خوښ شوي وي او داسې ده چې کله کله د اختر مخه ده نو دغه کوشش او هڅه وکړئ چې د ډزو نه ځان وساتئ ډزې مه کوئ هوایي ډزې ستاسو د 2 منټو خوشحالي د یو چا ژوند د ټول عمر له په غم کې هم اړولی شي نو ستاسو به ډېره مهرباني او زه به په اخره کې صرف دغه 2-3 شعرونه انتخاب ووایم چې ټول عمر په دغه کیفیت کې سړی تیر کړي چې ناست وي په ګودر ستا انتظار سړی کوي او اول دې د خپل زړه نه ښه په صدق تپوس وکړي نو بیا دې د سړي سره اقرار سړی کوي د اقبال شاکر صاحب دغه شعرونه ټولو پښتنو ملګرو ته په پښتنه مینه باندې ډالۍ دي پس الله دې تاسو هم خوشحاله ساتي زموږ له اړخه تاسو ټولو ته چې څومره هم خلک دي هغه ټولو ته د اختر مبارکي ده او قبول یې کوي او ډېر به داسې وي چې زموږ پر خاص خلک به ورسره په دې اختر کې نه وي نو الله دې هغوی له صبر او تحمل ورکړي او الله دې بس باقي خیر کړي ټول مسلمانانو ته بس موږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ موږ به تاسو یاد ساتو آباد او ښاد او بریالي اوسئ